فارمیټ کې د فونټ صحیح دی دلته راشه فارمیټ فونټ کوم فونټ ورکوي دلته لاندې سترګې غواړم ما فونټ ورته ورکوي سټایل ها کوم سټایل ته د خواندیر کې ما سټایل لګي دا شونې سټایل غواړي دا شونې سټایل غواړي دا صحیح دی کوم رنګ ورکوي دا رنګ ورکوم دا رنګ شو دغه نه لاین ډبل ورکوي سنګل ورکوي دا شونې لاین کوم خواندیر کې ما ورته ولګو دا نه او دا کوم کلر لاین کلر ها دا چې د سنګل کې لونې تیرای ډبل دا نه طرفه هلی کوي ها دا شونته د سیوا کم مثال دا لیکل اوس مو وړو کې کړی دي کنه لیکل وړو کې دي کنه ونه پیپر ته وړو کې والی کله غاټو ته به څنګه ډای مثال ته ز غاټو ته سمال کیپس دا وګوره اوکې دا صحیح نه غاټو ته شو لګ نږدې زین سره لګ د سی وریا غونډي کې شي سره سپیس ماس کې زیات شي آل کیپس اوکې صحیح نه د تر دوه استعمال شو کوم استعمال او هډن پټ پښینه دوباره راوالي فارمیټ فونټ هډن چیک لري کا اوکې بیا شو ها فونټ د غوټل نه پوښي دا دوا پوتي ها دا دوا تکاون د کې بیل کور ده بولډ غوړي ایټالیک غوړي ریګولر کوم ته د خواندر کې سایز کوم ورکای دا نه سایز اور کا شغټه کوي او ورکای ضرورت ته خواندر کوي خبل د فارمیټ فونټ کې د کریکټر سپیسینګ کریکټر ماس کې څوره سپیسینګ 200 والی 250 والی دا ګور کریکټر سپیسینګ 66 سره ډیر نږدې شو لګ نور نو سره پړويږي نه چې دی نه نږدې شو سره کولیپس شو نو دا مو 100% خپل نارمل ریټ دی لک سپیس نور اورګه دی و دوسی دی کنه لګه زود شي خپل مانځ کې اندر تک کلیک کوری اے بی سی डी کی سپیس کسي اوکې کا وګور ای سی په مانځ کې او د ا په مانځ کې څوره سپیس ده به د ام په مانځ کې او دینه بعد سے لیکي انداو کې بس پیسي ها صحیح ده نه ترګه ته تاسو غوا شو ها بل فارمیټ فونټ نارمل دا ګور اوس ډیر سره نږدې شو ها دې لپاره expand portion condense نورا نږدې شو ډیر او که زه ته بدل تر شو فونټ دا expand او دا نو ته زه ته څوره زه ته واشي صحیح نه اوکې ها بل فارمیټ فونټ دا شونته غوړي د سی غوړي دا شونته غوړي نارمل غوړي دا نه زه ته زیاتیږي او ټیکسټ افیکټ دا شونته غوړي دا شونته اوکې دا صحیح ده نه څه په لکی کنه پرند کی پرند کی دوه څنګه وځي پرند باندې څنګه دوه په کی دا چیک دوه اشاره ونی کی دی کنه په کاغذ باندې یاد پړکای نو وځي دوه ها دوی دې پر لګه مثال دا نیټ باندې شو تاسو ته ټیکس لګ خولې شي کنه ته لګ سټایل مېل په پلی شي آلته بیا ما شوندې طریقې سره یا مثال کے طور پر تو غوړې چې دا زه ویب سایټ دا ورکوم ویب سایټ کې کوم بیا دای طریقې سره فونټس لګ خو زبردست وي ها دې لپاره نور پرن کې دا نه وځي نور ارڅ وځي د کوم کلر ملر څه یار څه وځي دا ګوره وځي کنه صرف دا افیکټس نو ها دا به دا ټول دا چې کوم خوان دیر کوي او کنه
فونټ نان یا نه داسې مسله هم نور نشته دا دوه درته کوم دی چې د پاره یې سکي ګوره کیمستري پیپر زیاتره څوک جوړوي هغو ته مسله وي یا د میتھس لکه ایکس سکویر دا اوس یا ایکس کیوب ایکس کې طاقت اوسي لیدلي مې میتھسو کې دا چې کول ډېر ګرون دي ها دا ګوره دا دو به سلیټ کې دلته به راشي فارمیټ ته فارمیټ کې به راشي فونټ ته سوپر سکرپټ صحیح دی اوکې چه شو سکویر شو که نه صحیح دی یا مثال زه لیکم H2O د واټر فارمولا دی که نه د ټو لاندې وي که نه نو فونټ د سبسکرپټ اوکې H2 پوه شوئ چیو لرنینګ کوم پروجیکټ په دې پوه شو که نه یا مثال کډاري کیبورډ نه که H2O صحیح دی دا ټو سلیډ کا کنټرول equal to یا جمع ده څه دی دا دا ووایه شارټکټ کې نه که بیا کې هغه نه کوي دا ایکس سکویر لکه کنټرول شفټ وساون څه ما خبره نو ډبل ایکوال ټو وای صحیح نه ها په فونټ باندې پوه شو ښه صحیح دغه لږ ټریننګ ورچو etola da ce roču ms word file cum shad insert 4 5 6 उसको कोर गई क्या नहीं तो साला किलर देंगे कोडेक मत इंस्टॉल का और कोडेक ना और क्या हाँ पैराग्राफ तारोशा पैराग्राफ दी दोबारा मुद्दा लिखल वकड़ू उस गोरा होता फॉर्मेट पैराग्राफ सेंटर के गोड़ी डालता सेंटर दबशी लेफ्ट के गोड़ी राइट के गोड़ी जस्टिफाइड कुम तरह पता गोड़ी लेकिन मिसाल दवाली का उस लेफ्ट तरह पर लिखल की क्या ना कज़ डालता फॉर्मेट पैराग्राफ दादा चीना शुरू का सेंटर ना लिखा ना सही नहीं या अंदा लिखल कुम पला तोड़े या तो कना डायरेक्ट क्या काउंट सिलेक्शन में कदा लेफ्ट सेंटर राइट जस्टिफाई सही रहेगा ना दा लेफ्ट सेंटर राइट जस्टिफाई लेफ्ट तरफ से जस्टिफाई यानी नॉर्मल मूड इदी कुम तरफ थे लेफ्ट तरफ ना हाँ पदक्षी पोश होगा ना हाँ लेफ्ट कखपली अंदाजे सब यही आह कंप्यूटर खपले अंदाजे से लेफ्ट तरफ बचरो वक्त बोलूँ और कते खपले अंदाजे से भी आधा गोरा लो नहीं था खरीदा खरीगा ना क्लिक पकावा ओके का मोहरा बेची हाँ का फॉर्मेट पैराग्राफ रास्ता ओड़ी रास्ता राइट तरफ बदूर कोर गई क्या ना हाँ जेवर जीता हूँ सर गड़ा दख्ता हाँ दक्षित ओके दा पर उस गोरा लिखल अखपल नूर न कीगी हाँ गोर लिखल अखपल नूर न की एंटर जना वहीं गोर अखपल रुकुजीगी लिखल दखपल न सिविल मोदी से राइट के दग अखपल नूर लिखल माप रही गया हाँ और कहते थे चाहिए कि फॉर्मेट पैराग्राफ द जीरो का मिसाल उस गोर दग दी पर लिखल बसी हाँ ओके गोर दग दी पर पोश होगा ना हाँ दावा शो स्पेशल फर्स्ट लाइन सिर्फ फर्स्ट लाइन बो मखकी शी नूर बो गोरा अहमद मखकी शो दे पर इसकी क्या लगा मु कला सा लेटर लिखू का ना टू बिया दी प्रिंसिपल बिया सर न मखकी बिया लग लोन दी बिल्कुल सीधा मगा की शुरू सर ने नो शुरू कहू लगा दा सर देगा ना दा सर सही ने कामा द गोरा दिना ठीक दखपल बे मु शुरू कड़े से जरूरत है द फर्स्ट लाइन सिर्फ मखकी का नूर होता सो मैं फॉर्मेट पैराग्राफ हाँ पदी पोशो फर्स्ट लाइन सिर्फ फर्स्ट लाइन लोडो और कहीं से युवा बे का हैंगिंग सर युवा का खपल हालत की भी और का फर्स्ट लाइन सुरा भी आई हेलो निका से ओके हाँ बिफोर द ज़रूरत लगी द कुमें लाइन दी दो के फार्क वाला गोरा दूसरा निश दे दा वक्त से बेदा दम
اوکې لیکل اوس کوه انټر ماس کې څومره غټ سپیس راغلو مخکې بالکل ډایرکټ دا وګوره دا څومره نږدې دي سره دا وګوره دا ماس کې اوس لیکل نه کېږي ماس کې څومره سپیس راغلو آفټر او بیفور دا آفټر شو او دا بیفور شو دا آفټر شو صحیح دی دغه دپاره دا شیان مو یوز کوو ها بل دی فارمیټ پیراګراف دا شیان یې پوه شو که نه لاین کې مانځ کې سپیس راولي او امپورټنټ شی ورکې دا دی ها دا شی د سره یو ساتو نن سبا څومره سایز یوز کېږي که نه که خبرونه لیکي که کتابونه هغه دی 1.5 ها 1.5 دا ګوره اوس ډېر نږدې دي سره که نه اوس پرنټ کې لږ سره پړول ګرون دي صحیح دی زه د داسې شي څه نه ډېر زیات وي نه ډېر کم وي دلته راشه پیراګراف دا څوک 1.5 ګوره دا اوس لاینونو کې دوره سپیس اوس چک کوو اندازې مطابق سره شو پوه شوئ د پیپر یې مو څومره جوړوو کتابونه که څومره لیکي دا ټول 1.5 کې دي ها فارمیټ پیراګراف ډبل یې که نه بیا زیاتېږي لږ همدا لږ نور زیات شو صحیح دی 1.5 دی خپل سایز دی څومره ته غواړئ ته مرضي دی پیراګراف نه پوه شوئ بیولټس اینډ نمبرینګ بیولټس دا بیولټس لګوم دا ګوره ټولو ته دا ورکړه نه نور داسې ورکې خاص څه نشته ها دې ته زه چې لګوم فارمیټ بیولټ دا لګوم ته دې نه بعد به ټولو ته خپله رسي ها صحیح دی دا خوانه در کوي بس دغه نه ورته بدلاو څه کوم ته خوان در کوي ما لګاو ته نه پوه شو که نه بل دی فارمیټ بیولټس دا به خپله چک وکړه نه که بیا پکچر دغه نه ورته نور دي کې زبردست هغه شته بیولټ ها کلیک کور باندې زه دا ورته غواړم کلیک کوئ دا کوم یې غواړي ته ها دا وګوره ټولو په ځای دا ولګېدو صحیح شو د خوانه در کې فارمیټ بیولټ نمبرینګ دا کسټمایز یې کړه کسټمایز دی دا غواړي دا کوم ته خوانې که زه دا غواړم دې ته زه رنګ منګ بدلاو نور چې دا بدلاوی شي دغه نه ورته ها همدغه دا لوست سیټینګ کوم لاین وي کلر یې دا وي او سټایل همداسې دی بولډ دی وي لږ سایز غټ وي اوکې ګورئ او که زه بل راخانو بیا کسټمایز کې به چی نکلے کہ بیولٹ بل چیرہ وقت دا صحیح نه اوکې ها فون کوم سټایل ما بورډ ایټالیک په دا خو پیګو کنه کوم تکای ها او بل دغه نکلے کا سوره مخ کې بیا لګو شروعات کوم نه وکي ورسته نه وکي که مخ کې نه وکي صحیح ده ورسته نه وکي او دا سپیس مانس کې لیکل ته نه دور اوري دا ګوره لیکلو پسې خاخ دي کنه نو ورې کوي دا نو ورې کوي شي ته ها اوکې صحیح ده نو دا طریقه و دا हाँ बंद फॉर्मेट बुलेट्स का नंबर लगाए था एक डॉट नंबर लगाई ब्रैकेट वाला एक लगाई रूमन लगाई ABC लगाई था तो मोडरी का कड़ी का तो ओके का अंदिना बात तो सही ने डरी का आवश्यकता एक ब्रैकेट बान स्पेस सही ने हाँ रूमन गोड़ी अंदर रूमन बाद दिन बाद शुरू की और दो खाना दर की फॉर्मेट पीरियड्स दा गोणो हदी की लगा तब्दीली का कस्टमाइज एक कुम फॉन्ट कुम स्टाइल कुम रंग कुम सा दार सा बोल्ड भी दन साइज भी स्पेस ओके हाँ रूमन गोड़ी एक दो गोड़ी कुम ABCD गोड़ी दाशंती सुरा वरियाई स्टार्ट सुनो होली तीन होली एक ना होली एक ना स्टार्ट होली लग दख पले ना लग दख पले लेफ्ट ना सेंटर ना कुम तरफ नहीं सेंटर लग वरिया इतना निकालो की सही नहीं न दादा खबर है हदल द जो दिन से हेडिंग 1 वाला लगाए दा हेडिंग 1 पो लगा ओके हेडिंग 1 पो लगे स्टाइल ही बदल छो हां दा वाला
نه article 1 to article 3 ها په دې پوه شوي نو دا خبرې او بیولټس اینډ نمبرینګ او نور داسې خاص شی نشته پوه شو نه ها بس دی ها نور د ورځې سبق